Assalamu alaikum dear students. I am Miftahuddin and this is my YouTube channel Learn with Miftah. Ninth Biology, Chapter number 1, Lecture number 3. For previous lecture के मंगा the biology definition, the major branches, بیا دغه شانتي د هغې main branches هغه منګه ډسکس کړي خو په ډیټیل باندې. نو په ننني لیکچر کې موږ وایو linkage of biology with other field of study چې biology د نور کم studies field چې دي کنه د هغې سره د دې لینک سره مطلب د فزیکس سره فزیکس دغه شانتي کیمستري بیا داسې سټیټسټک شو دغه شانتي اکنامکس ایټسټرا د دې سره د بایولوژي څه لینک دی مطلب د ټول د ساينس برانچز دي نو د بایو پکې د فزیکس سره د کیمستري سره د سټیټسټکس سره د اکنامکس سره د دې سره څه ریلیشنشپ دی د ټول نه اول راځو بایو فزیکس ته مطلب چې د بایو او د فزیکس د یو بل سره څه ریلیشن دی نو بایو خو موږ څه ته وایو لایف ته او فزیکس انرژي میټر او د هغې میوچول کوم ریلیشنشپ چې دی هغې ته موږ فزیکس وایو خو اوس د بایو د فزیکس د یو بل سره څه تعلق دی بایو مین لایف او فزیکس څه ته وایي matter energy and their mutual relationship ٹھیک شو اوس د بایو د فزیکس د یو بل سره څه ریلیشنشپ دی اوس په دا دواړه د دې انټر ریلیشنشپ په موږ ګورو ٹھیک شو بیا فار ایگزامپل که موږ ووایو په پلانټس کې پلانټس هم بایو ده که نه نو په پلانټس کې فار ایگزامپل پلانټس چې دي په دوی کې چې کله فوټوسنتھسس کېږي فوټوسنتھسس نو په فوټوسنتھسس کې لایټ ابزارپشن کېږي لایټ چې دی هغه سن لایټ چې کوم دی هغه راځي په بوټو په پاڼو باندې لګي او هلته څه کېږي فوټوسنتھسس کېږي نو دغه لایټ ابزارپشن چې کېږي نو دا په څه باندې کېږي دا په لاز آف پرنسپل په لاز آف فزیکس باندې کېږي لاز آف فزیکس په دې کې استعمالیږي نو دا د فزیکس رول شو په څه کې په بایو کې مطلب پلانټس چې دی که نه او لیوینګ ارګینزم دي که نه انیمل او پلانټس چې دي که نه هغه بایوټیک کمپوننټ دي دواړه چې دی بایوټیک کمپوننټ دي نو بایو سره تعلق شو او د لاز آف فزیکس چې پکې کله اپلای کېږي نو دا د فزیکس او د بایو ریلیشنشپ شو بیا دویم راځو دویم ریلیشن ده د بایو کیمستري مطلب زمونږ سره یو لیوینګ باډي ده او په دې کې زمونږ سره ریاکشن کېږي کیمیکل ریاکشنز کېږي کیمیکل ریاکشنز د کیمیکل ریاکشن د چا سره د کیمستري سره او په چا کې کېږي په لیوینګ ارګینزم کې کېږي یا په لیوینګ باډي کې کېږي نو د دغې وجې نه دې ته موږ څه وایو د کیمستري د فزیکس د کیمستري د بایو سره ریلیشنشپ راغی دې ته موږ بایو کیمستري وایو بیا تھرډ ون زموږ سره دی بایو جیوګرافي بایو جیوګرافي څه ته وایي بایو مطلب ارګینزم شو او جیوګرافي وایي سپیس ته
ارت ته. صحیح شو. نو کله چې ارګینیزم ته ډیسټریبیوټ کې on the basis of space and time، مطلب دا دی چې په سیزنز په فرق پکې راځي که نه، چې په وینټر کې به ارګینیزمز په کوم ځای کې بیا دغه شان په سمر کې به په کوم ځای کې، نو په دغه بیسس باندې چې ته کله ارګینیزم ډیسټریبیوټ کې، نو دغه ډیسټریبیوشن ته موږ وایو بای جیوګرافي. نو که موږ ولیکو د distribution of organisms on the basis of space and time is called by geography. ٹھیک شو. فار ایگزامپل زمونږ سره دی پولر بیئر چې دی په واورو کې په یخو ځایونو کې آرکټیک ریجن چې کوم دي که نه، آرکټیک ریجنز دی په هغې کې اوسېږي. نو که دی ته ډیزرټس ته راولې، کوم ګرمې علاقې دي هغې ته راولې، نو هلته به دی سروایول نه شي کولی، ژوندی به نه شي پاتې کېدی. دی چې دی د ده ډسټریبیوشن شوی دی on the basis of seasons، on the basis of کلایمیټ، موسم. نو دغه شانتې دا ارګینیزم چې دي هغه ډسټریبیوټ شوي دي په سپیس کې. نو دغې ته موږ د ارګینیزم ډسټریبیوشن په سپیس کې وایو، او دغې سټډي ته موږ بای جیوګرافي وایو. ټیک شو. بیا بل راځي زموږ سره فورث ون، بایومیټري یا سمپلی بایو سټیټسټکس. نو کله چې موږ بایو چې ده د هغې اپلیکیشنز چې دي هغه موږ په سټیټسټیکل فارمولاز، میتھمیټیکل فارمولاز کې هغه موږ سټډي کوو، نو هغې ته موږ بایو سټیټسټکس وایو. فار ایگزامپل موږ یو پرابلم راغلی، د هغې موږ ډیزاین کوو، د هغې انالیسیس وکړو، د هغې انټرپریټیشنز وکړو، د هغې بیا ډیټا موږ ریسرچ وکړو. نو دغه کم ریسرچ چې موږ وکړو، کم انالیسیس، کم ډیزاینینګ چې موږ وکړو، نو دې ته موږ بایو سټیټسټکس وایو. نو په دې کې څه راځي؟ ډیزاینینګ، دغه شان انالیسیس، انټرپریټیشن، او دغه شانتې نور په دې کې راځي ریسرچ of data on the basis of mathematical formulas. ٹھیک شو. دې ته موږ وایو بایو سټیټسټکس. بیا ففتھ ون دی بایو اکانومکس. ٹھیک شو. مطلب چې د اکنامکس او د بایو په منځ کې څه ریلیشنشپ دی. نو کله چې په اکانومکس وایي معاشیاتو ته، معاشیات مطلب د دې د روپو سره، د دې د آمدن سره، د پرافټ سره، د لاس سره د دې څه تعلق دی د بایو. صحیح ده. نو که په اکانومیکل پوینټ آف ویو سره موږ وګورو، فار ایگزامپل زموږ سره دی یو کرافټ دی، یو فصل دی، د هغې نوي چې ده هغه انوینټ شوه، لکه نوي ایجاد شوه یو کراپ او یو فصل، او بیا هغه موږ ګورو چې د دې کې لاس څونه وشو او یا په دې کې پرافټ څونه وشو. نو کله چې دا موږ سټډي کوو، په موږ هغه سټډي کوو په پلانټس کې یا په انیملز کې، نو دغې ته موږ وایو بای اکانومکس یا بای اکنامکس. ٹھیک شو. بس دا وو نننی لیکچر چې لینکیج اف بایولوژي with other fields of study، چې هغه موږ په هغې کې موږ ووی بایو فزیکس، بایو کیمسټري، بایو جیوګرافي، بایو سټیټسټکس، بایو اکانومکس،
دا پکې موږ سټډي کړل انشاءالله. نیکسټ ویډیو کې به موږ وایو career in biology. Thank you so much.